پورتال ترکي د خبرو لانو په درلودلو سره د دا کوز 8 خبری پورټل هغه مخکخه خپلوا کړه سنې دي چې د می په میاشت کې به د ترکي ولسمش شیزو ټول ټاکنې تر پوخخ لاندې راولي په تیرو ټاکنو کې ولسمشر رجب طيب اردوغان د رسنې په پوخخ کې برلا سی وو مګر اوس دا سي نخكاري مخالف دلیلی به لیک ډیر د اقتدار د مخالفت ورسنې او یو خپلواک ورسنې د خپل نو په صحه زیاته کړي ده زه هتا ویلای شم چې د ټاکنو پرځبه د خپلواک ورسنې لیدونکې او پلویان د حکومت پلور ورسنې په پرتلخورا ډیر وي نو د حکومت انی ساری حث ناکام ده او د کاری لا لاسوت نه دی مگر د ورسنې تنظیم کوون کې حکومتي ادارې خپلواک ورسنې د اداري جرم کوي چې د شلو نړیوالو رسنې او د بیان د ازادۍ څارونکو لخوا دا چره غندل شوې ده د دې مهم ټاکنو په وخت یو مهم ټلویزیوني سټېشن پر وړاندې مقررات نه باید د ولسي پتوګه وکړول شي د رسنې تنظیم کول کې حکومتي ادارې بیا دا تورونه ردوي د هالك ټلویزیون په چیر خپلواک سټېشنونه وای چې جریمه خو اوس د کار یو برخه ګرځیدلې مګر اصلي ګواښ دراتون کیمیاشت تر ټاکنو د مخه د رسنې تړل دی ییندہ زمون په خبرونه کې دوی تل د جریمه لپاره یو جمله مرکه یا خبره د دلیل په توګه مونډل شي او له همديغه عمله مونږ تل بيداريو مونږ تل پټميو مدیران او خبريالان د چاینل د خلاصو تل مسؤلیت لري مونږ باید داسې جرمی مخنیوي وکړو چې د چاینل بندیدو سبب کېداشي د بندیدو او جریمی خطر سره سره د هالو پشان رسنۍ هغه وخت ډیر لیدونکې خپل کړ چې د فبروري د وژن کې زلزله په سیر پیخي تر پوخخ لا را دی راوستي او د حکومت نیمګړتیاوي خبرې کړې چې ځینې بیا اوردوغان هم ومنلي شونك وایي چې د عدالتانه ټاکونو او انتقادي پوخخ لپاره دا دول پوخخ د خپلواکو رسنۍ د شهرت پر وړولو کې مرسته کوي ده ګداغور اسنۍ وغاغ نوای مونږ بعد حکومت بې کفایتۍ په اړه څننو اوریدلې دوی واقعا خبرې پټو خبروي او خبر راپور خبرول په خپل کفیدي د اړیننه دچې یوازې د اپوزيسیون کیسو کوي یا د اپوزيسیون سیاستوال غاک شي د دغو ټاکنو په درشل کې آزاد رسنۍ او نوی ټلویزیونی چینلونه اپیل کړي ډیرې خبرې اعلان شل دغه دندې لاس په سر شوي او بیرته راستن شوي ترڅو دغو ټاکنو په پوښښ کې مرسته وکړي ټول اړهونه په دې باور دي چې دا ټاکنې د ترکیې د جمهوریتونو په تاریخ کې تر ټولو مهمه دي احسان الله رضای امریکا غاګ واشنگټن